سپیریئر گروپ آف کالجز پشاور کیمپس کے ہر کلے او گرانو کتن کو پا خیبر شو کی دا جمشید او ستاسر ٹول اڑا رکھا ٹول کتن کو تا السلام علیکم زخو اول دیر زیاد ممنون مشکور امام دی اونیبل ڈائریکٹر محمد یاسر ستاسو ستاسو دا کیمپس دا مینجمنٹ دا سٹوڈنٹس دا فیملیز او دا ٹول مل منو چتاسو دلتا را لئی او خیبر ٹیلیویژن ہم سپورٹ کو او نن تاسو منگ سرئی پٹولا دنیا کی دا پروگرام چسو گوری دا سپیریئر گروپ آف کالجز پشاور کیمپس دا حیات آباد کے پرنگ روڈ باندھے جسٹ نیکسٹ ٹو ٹول پلازا او ماشاء اللہ یو زبردست فیسلٹی دا دا حیات آباد دا خلق دا پارا دا چاپیر شکم کلی دا غی دا پارا او نیچرلی تعلیم او ماڈرن ٹیکنالوجی دا ٹول ضرورت تھے سو زمنگا سپیریئر کالج چکم دے دا ڈیر بخت طریقہ باندھے دا ذمہ واری سر تر سہی او دا تاسو دا پارا دمر لائیو اسٹوڈنٹ دمر خوشحال اسٹوڈنٹ دمر گپ شپ والا اسٹوڈنٹ نو تاسو دا پارا دا ڈیو لوئے خبر دا تاسو دا پتہ را خیبر شو زمنگا آبادی زمنگ پا مارکیٹنگ باندھے او مارکیٹنگ چکل از خبر کوما دا سمرم کواڑو لوئے گفٹ راضی دا صرف او صرف دے دا پار راضی چمنگا تاسو لا یو ٹوک اندر کو او دا ٹوکن بنیادی مقصد اگر دائی چتاسو کور تزئی اچھا دفتر کے کینی چتاسو لگ یاد ساتئی چمنگا دا خیبر ٹی وی پروگرام خیبر شو تلی ہو کہ منگا ناس تو کہ منگ گپ لگو لے او دا سیزن زمنگ مخت دے باقی خیبر شو استاس ٹول دا پارا بالکل یو آزاد یو اوپن پروگرام دے ہر سو کراتے شی چسم والا خبر زی اخبر پرفارمنس کو لے شی سو اخبر پروگرام طرف ترازو سپیریئر گروپ آف کالجز پشاور کیمپس ایڈمیشن اوپن فار انٹرنیٹ پری میڈیکل پری انجینئرنگ کمپیوٹر سائنسز دین علاوہ پر مختلف گروپس کے چکم دے آگا زمنگا پروگرام شروع دے اسکالرشپ فار ٹیلنٹڈ اسٹوڈنٹ دین علاوہ ٹاپر چاچا ٹاپ کڑی آگین علاوہ مارکس بیسڈ او دے سرا سرا نیڈ بیسڈ یعنی غریبانہ پارا ویلفیئر پہ حوالہ باندھے آگا تاثر ادر کہی دین علاوہ چاخ مارکس اخستی آگا تاثر ادر کہ مختلف ڈسپلن کی تاثر کار کئی سپیریئر کالج پشاور حیات آباد ٹول پلازا نیئر بنو ہاؤس 0300-4476795-091-583-7555 او د دې یو ډېر بهترین سلوګن دی او غدا دی چې فیسیلیټیټنګ سپیریئر هیومن بینګز دا د ټول نو چت سلوګن دی چې عام انسان چې کوم دی فیسیلیټیټنګ سپیریئر هیومن بینګز یعنی د بنی نو انسان لپاره یو خدمت او د خدمت په حواله باندې غوښتي سلوټ سو ثانک یو ویری مچ سپیریئر گروپ اف کالجز ډېر مننه او ډېر مهرباني څنګه سره ریگولر چکم زمنگا فیچر دے او چکم ریگولر زمنگ سپانسر دی یا فرینڈز آف خیبر ٹی وی دی اگر کی شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل بولے دل کی بولیاں ایسوسیٹیڈ انڈسٹریز نوخار تھینک یو ایکمی ٹیلرز اینڈ فیبرکس ہر قسم کی مردانہ کپڑوں کی وسیع ورائٹی اور دیدہ زیب سلائی کا مرکز ایکمی ٹیلرز آپ کی شخصیت کو نکھارے فیشن و نفاست ساتھ ساتھ شاپ نمبر 108 بلاک اے سٹی ٹاور یونیورسٹی روڈ پشاور ڈریم نمبر باندھی ہر قسم کی الیکٹرک اینڈ گیس اپلائنسز کا بااعتماد نام پوما الیکٹرک اینڈ گیس اپلائنسز لیڈر آف دی کوالٹی ناصر الیکٹرانکس فیس 3 چوک رابطہ نمبر 0313-585-3504 پروفیشنل فٹ ویئر سب لو دا پارا دا ٹولنا آلہ زائے پروفیشنل فٹ ویئر پیزار کد وڑو وی او کد لویو دا ہر قسمہ مضبوط چمڑی نہ تیار شوے دا خپلے خواہ پیزار ہوم نن تر لا سکئی دا وادر زلمی دا پارا خصوصی رعایت دا وادر شاہ زلمی دا پارا خصوصی رعایت پروپرائٹر سعید اللہ سعید اللہ سعید اللہ سعید اللہ پروپرائٹر سعید اللہ اسلامیہ کالج تمخامخ شکیل پلازا بیسمنٹ دکان نمبر اتم یونیورسٹی روڈ پیخور دینا پسرالو جی فٹ مانیا شاپ اینڈ جم فٹ مانیا شاپ اینڈ جم ہر قسم کی سپورٹس اور ایکسرسائز سامان کی وسیع ورائٹی دستیاب ہے معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں انتہائی کم فیس میں جم ورک آؤٹ سے فائدہ اٹھائیے معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں چیف ایگزیکٹو عثمان غنی نز چیف برگر بیٹانی پلازا
یونیورسٹی روڈ پیخور دینے لوا زنانو دا پارا زنانای چکم پیزار استعمالی دان انتاسو لیو پینزل لس جوڑی را لگلی دی آو دا پنجاب سائیڈ باندی کسا محل پیخور را داغی اخپل برند دل تکی دیو زنانا خواکیف تی دا هر قسم دا سی چپنین پلاس جوڑی شوی دا خوخی پڑنی هم نن ترلا سکی دا واد خواده دا پارا سپیشل ورائیٹی موجود دا دا ماشومان و زنانو دا پارا دا پڑنو لوی سٹور کسا محل سیٹی ٹاور یونیورسٹی روڈ پی خبر خام خاجی دا ورائیٹی ہو گوری دین علاوہ جی زمانگا دیر معروف و مشہور پا ٹاون کی یونیورسٹی روڈ باندے ڈے ٹو ڈے گارمنٹ سٹور ہر قسم کی ریڈی میٹ لیڈیز کڈز اور مردانہ کپڑوں کا سب سے بڑا سٹور ہر وہ چیز جو آپ کی ضرورت ہے End of session, sale up to 50% off day-to-day store, a complete garment store. Main University Road, NIST Custom House, Pekhawar and the other branch, Abbottabad. Nenola, Nenola fruit drink, Nenola asli taza aamo ke rasse barpoor, tawanai taqat aur mitas ka asin imtizaj, maza aisa ke har mausam mein dil mange more, bachcho aur bado ka pasandida mashroob, تیار کردہ این جی فوڈز اینڈ بیوریجز نینولا فروٹ نینولا فروٹ ڈرنک دین علاوہ جی قسمت خان ٹریڈنگ کمپنی ہر قسم کی امپورٹڈ کراکری اور جدید الیکٹرانک اشیاء کے لیے رابطہ کریں آن لائن آرڈر کی سہولت بھی موجود ہے معیار اور اعتماد کا نام قسمت خان ٹریڈنگ کمپنی نیشنل مارکیٹ بلاک اے دکان نمبر 1516 کارخانو مارکیٹ پیک کالج پشاور دیٹ از پی ایس سی پیک کالج پشاور پیک کالج از اے لیڈنگ انسٹیٹیوٹ سی اے اور اے سی سی اے کوالیفیکیشن کے حصول کے لیے مستند ادارہ داخلے جاری ہے نئے بیچ کا اجرا تاریخ کی 25 اکتوبر اور اگلے بیچ کی تاریخ 9 نومبر 2023 سو پیک 40 پارک روڈ یونیورسٹی ٹاؤن پشاور ایڈریس پیک کالج 4D پارک روڈ یونیورسٹی ٹاؤن پشاور دارا تو وہی ون مین شو دا پارا یہ تکڑا الگ سوک تھے چیاغا ہوئی چھے مس زج سوے مدا خلق بکتا برے کی گی شاباش ون مین شو مقابلہ کو درے کسان نشے سپیریئر گروپ آف کالجز حیات آباد رزا شاباش گوڑ شاباش لگ با مخامہ گوری لگا خپل نامو وائی او سویم کی سبق وائی دا کمزے صحیح دا دا ٹول ناول زا دا لوائی کریم ذات دا لوڑی نامینا خپل دی ماتو گوٹو ٹکو تا دوام را بخم او دا خیبر شو دا ٹول دا ارگنیزنگ ٹیم پا دیر ڈاڈز را بانتے او پا پختنہ مینہ بانتے شکریہ دا کوما چی دی پا دی گل گل پیخور کی پا دی تور او رگ نن سبا کی دا سی گلورین او رنگین مخام جوڑ کرے دے زو دا خیبر کالج آف دینٹسٹری دا تھرڈ ایئر سٹوڈنٹ ڈاکٹر حاشم بہلول زو تاستا دا خیبر شونا نیخ پنیغ مخامخ یما خبر خودیری کی دے چی خوزب تاستا یو غزل ڈالے کم چی ستا خوخ زما خوخ دا خوخپل در توایا ما ستا خوخ زما خوخ دا خوخپل در توایا ما کدا سی دی اون پی جن دا بلا در توایا ما گودر گودر دا جینا کوڑک وی خودنگ پکی گورا پاوڑا پکڑاوڑا شازاد گئے پخوئی ملنگ پکی گورا پریخاو دی بھائی ستر گلا کگی وگی لکی وی پریخاو دی بھائی ستر گلا کگی وگی لکی وی پیزوان بھائی ایخاو دے خاص دروز ببلے وی او پتلوکی دا با دی کامریڈانو دا پارائی چی پتلوکی منگی سارنو دو بائی پسر وی درانا با جا خانے سرلو پٹا بائی پسر وی بس ما دا دی او دا زما پا نم کاؤ رازا کخوخ دی شوکوری را معلوم کاؤ رازا او که زما استانا نشوخو چا نورو تا بوایم سپوگمائم با بی جرگا کما او ستورو تا بوایم رباب با پسی وٹنگم رے بار با پسی گورا ما مالدار دی نو سنسک مالدار با پسی گورا ما او که بیام و نشوا نو داسی بیواد خیم موری خوب
بونه دي او وين ما يودخا يا ماموري يو لوكيشن غزل ده تيما كيو تور بي كي ده سري خوشي نو ده بدا ده سو تاسو با رسپانس را كو يا لگا پزان كي با جواندون را ولي كيو تور بي كي ده سري خوشي نو ده بدا ده سو كچر ده يو سور بنگلي ده سري خوشي نو ده بدا ده سو او قسم با خوده د سری خوخ په خپل وس کې نه وی او قسم په خدای چې د سری خوخ شنو دا بده دسه او مولا د زړنه ته پوسو کا او دې تصویر ته ګوره کچرته دې د سری خوخ شنو دا بده دسه شاباش وای سپوږمې یو شپه مې ملمکا سپوږمې یو شپه مې ملمکا چستا دا کور دا یار وکرم دیدننا مرګری غړې خبرې وکړې بس مالب کی دومره خبرې نه راځي خو یا غزل به یو سلور فکرې وې ما چې مرګرو دا پاره وې مخه وای حسین دې هرو دې خو یې دا مغرور دې رنگ دې انار پشان خوند دې کجرو دې شاباش ګډ ویری ویل ډن شاباش ګډ او دا جذبه چې کم ده کنه دا بالکل دا ساتخه ساړه راغلي دي ساړه دا به اصل کې پکاري پوما پوما الکتریک اینڈ گیس اپلائنسز پوشوی سرامیک سٹریٹ دین علاوہ گیس ہیٹر دا اسپیشلی دا دې سړځ دا ډول دی دمه ترکاریوم گرمول شي او دې باندې غم کول شي او ډېر سیف دی سو پوما الکتریک اینڈ گیس اپلائنسز غلا شاب تھینک یو ویری مچ غلا ہاں جی سبق ہوئی جی سر کم سے کم سبق با عثمانی مڈل اسکول کے اوکے عثمانی مڈل اسکول کے ہاں او سدی فیوچر کے ساتھ جوڑے دل گوڑی میڈیکل میڈیکل کول گوڑی او دا کم سے کرک ہاں سوک دا تزیات ہوئی جی نکو ماندی گورا سبق ڈیر گران کار دے استاد سو کرک ماشاء اللہ ڈیر ایجوکیٹڈ ڈسٹرکٹ ڈیر زیاد خو زیاد د چا د سره مرسته ده لکه بیگ باندې سوق دي ابو می دي لار دی چې سبق وایم تاسو د میډیکل نه علاوه صدا سي آسان دي نه کزې کې میډیکل هونه چلی ډاکټر طرف ته ځی کنه سر نو زه غواړم چې زه ډاکټر جوړ شم صحیح دي سر کوم سبجیکټ اوسه پوری ویلی دي بایو فزکس دا سوین اوکے ٹھیک ہے میڈیکل طرف تا ہاں سوی نہ کول وڑی گور دنیا دا جن کے گوری دا پروگرامونه گوری دے والدین گوری اگ جن کو تا سوی لغڑی پلاران دے پماشمان سب کو نہ ہوئی جن کو من سب کو نہ ہوئی او سرو دے وای خ خبر خ خبر دا سید لوش کنا تھینک ادری میڈم لگا شاباش جی میم السلام علیکم و السلام زمانم کرن حیات او ز اسلامیہ کالج نے جکم دے کلینیکل ڈپلوما کوم سائیکالوجی کے ماشاءاللہ اسلامیہ کالج زمون مین اسلامیہ کالج چدی آو جی بالکل اوکے نو تاسو سکڑی دی ایف ایس سی نه پس راغلی ایم ایس سی نه بس ایم ایس سی ایم ایس سی نه پس راغلی خا نو داسه شه دی کلینیکل کلینیکل ڈپلوما سائیکالوجی سائیکالوجی کی کلینیکل دس افٹر ایم ایس سی او تا کم زئی ز چار سد یم او اسی گو پشاور کی زیات چا بیک کڑے سبق د پارا پیرنٹس دوڑا ہو زیادہ تر سپورٹیو چکم دینو از ما بابا دی ما سرا پلار دتا وی چھ سبق ہوئے خام خا اے مسی پورے خسور ہے لک سمر سٹیپ کرا گلی خو گران کار دے کنا میٹرک ایف ایس سی بی ایس سی ایم ایس سی لو کنت لنڈو الفاظ کو ہے پہلا چکم دی جنا کالج نا ایف ایس سی اور بیا چکم دی بی ایس سی بیا ایم ایس سی دی اسلامیہ کالج نا اس کلینیکل ڈپلوما دی اسلامیہ کالج نا نا ایم ایس سی کی ہوتا اس تے مطلب مختلف فیلڈز کو لو دی کنا نو نور سدا زین کدن راتل نن دا انٹرسٹ خبر ادا کنه از که سائیکالوجی زما خپل انٹرسٹ وو اصل کې زمو فیملی کې بل چا سائیکالوجی نه دکړه ز فرست سټوډنټ ایم لکه چې سائیکالوجی کوم اسم سائیکالوجی خلکو ډیر خوش سبجیکټ ته پوښ وکنه بعض خلکو دې لیوانیانو ول دې ټول لیوانی چې کوم دنه سائیکالوجی کې دا سې کیسې ډیر کنه انٹرسٹ ولې سائیکالوجی کې زیات پیدا شو اصل کې نن سبا زمو کا معاشره د نو هغه هر یو شی چې کوم دې نیگیټیو پوینټ اف ویو سے ګوري نو کتا سوچو کې نو پکار دا چې فرست اف ال د دې چې کوم دا کوګنیټیو ډیسټورشنز دي دا مو ختم کو نو ان شاء الله زمو معاشره به کوم دې خاص کر د فیمیلز د پاره چې کوم دې دا به ډیر خطر اف روان شي صحیح خدار ته وي چې سدي ستاسو لکه فیمیل زمون د لکو یا د لری پروتو لکو یا چلو داسې چار صدا مردان سوابه جنکه دی ولې سبق وي نو پکار د لکه
نن سبا جن کې چې کوم دی هر ځای کې زویم لکه بوایز سره چې وګوري کنه میل فیمیل یو دغه کې روان دي لکه مطلب یو شان ذهنیت یو شان یو کور کې بچول چې کوم دی تربیت ورکړی کیږي نو ولې چې کوم دی بیا فیمیل شاته کیږي ناو ویری ګډ اسې دل خلک ونت کېو زسه کوم دا د زنانو تعلیم ډیر امپورټنت دی الکان خو ون وی ادي در وی سبق وای خو د جینکو تعلیم چې کوم دی کنه دې کې زیات رول چې کوم دی نو هغه پیرنټس ادا کوي په کار د چې هغه خپل لوریان سره پہله ودرېږي چې هغه ودرېږي هغه سبقونه وایي او زیات ورسي بالکل مور پلان لپاره په کار د چې کوم دی خاص کر لور چې کوم دی زیات تر سپورټ کی څنګه په خبر کې جنرال کومنګ ایجوکیشن ماحول ګورو سکولونه کالجونه پرایویټ پبلک څنګه د انوایرنمنت انوایرنمنت ډیر زیات ښه دی مطلب پرایویټ کې خو څه پورې زما داسې ایکسپیرینس نه دی شوی او چې کوم ګورنمنت دی نو زموږ ایکسپیرینس ډیر زیات ښه تیر شوی دی ټول چې کوم دی زموږ فیمیل چې کوم دی هغه زیات تر د میل نه مخکې دی لوشي دا وخه د انټرټینمنت سیګمنټ د پروفیشنل فوټ ویئر پروفیشنل فوټ ویئر تاسو پته راځي د سپلو په حواله باندې یو ډیر لوی نوم دی او که تاسو کارخانو مارکیټ ته لاړ شئ سو زمنګا پروفیشنل فوټ ویئر هر قسمه سپلې تاسو ته ملويږي زمنګا ماشاءالله یو سنگر مونږ ګروم کړی دا او خبر شو تا دا کریډیټ زی چې غم دلته نه مونږ دا غي سمو د مخکې مونږ دا غي انټروډکشن کړو د سټیټ تم روستو ماشاءالله هغه شی از ګروینګ ډے بای ډے سو تاسو درنه استقبال او کوله میوزیک لګنځای کوي تشریف وروړي سندرغاړي وفا کله کله بس لړشه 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 کوئی کافته لړشه او سر تلیو ما تاسو ډیر لري تلی وای اصل کې زوم دل توم تاسو لري وای وړ څه چلو کو بس هغه خبره کله دلته کله دلته کله دلته څنګه له وفا جون څنګه تیریږي چرته ته لړې کم کم ځای کې فنکشنز روان دي نوی میوزیک کې سره روان دي بس سر نوې میوزیک مو سٹارټ کړې ده او ان شاء الله مې نوال ټول به ووري او به ګوري سو ډېر مهرباني ثانک یو یو خو دستا دې پیزار سره بالکل دا جوړې دي ښا کوسا کوسا ځني هغه پني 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 د کمال دي او تا نمبر ولې دي ایو دا اسم ساړو شو د خیره دا بدل پخیم او هیټر هم دی ډبل دی ډبل ایج دی ډیر مننه وفا ثانک یو ویری مچ ډیر مننه ډیر شکر ثانک یو سر تاسو نه مننه ټولو فرندز نه مننه شکریا دا وخت خبر شو تاسو د سپیریر ګروپ اف کالجز حیات آباد برانډ تاسو ګوري تاسو یو اونربل ډایریکټر سیف دې زغړم چې هغه څه خبرې تر کومه سو پلیز ویلکم محمد یاسر دی اونربل ډایریکټر سپیریر ګروپ اف کالجز محمد یاسر دی اونربل ڈائریکٹر سپیریئر گروپ آف کالجز حیات آباد برانچ سے تھینک یو ویری مچ خیبر ٹی وی کے لیے آپ کی محبت ہم ادھر آئے ریئلی بڑا انجوائے کیا ماشاء اللہ یو آر لیڈنگ اے ویری ویری کوالٹی گروپ یہی ہمارا بریڈ ہے یہی ہمارے بچے بچیاں ہیں یہ جب اوپر آئیں گی تب پتہ چلے گا کہ جی سپیریئر کیا کچھ کر رہا تھا سو تھینک یو ویری مچ بسم اللہ الرحمن الرحیم جی سب سے پہلے تو بڑی ہی خوبصورت گفتگو کرنے والی شخصیت جمشید صاحب میرے سامنے کھڑے ہیں اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج کے اس شو میں انہوں نے جان ڈال دیا تالیاں مجھے کم نظر آ رہی ہے آپ کی تالیاں اتنی ہونی چاہیے کہ سپیریئر کی یہ بلڈنگ گونجے پتہ چلے کہ آج اے وی ٹی خیبر کے پلیٹ فارم سے خیبر کا یہ شو کتنا خوبصورت ہے میں شکریہ ادا کرتا ہوں جمشید صاحب کا انہوں نے اتنا خوبصورت چہرہ کے پی کے کا دکھایا اور دکھا رہے ہیں اور دکھاتے آ رہے ہیں میں ابھی تھوڑی دیر پہلے ان کے ساتھ آفس میں بیٹھا تھا بڑی خوبصورت بات کی انہوں نے اور میں انہیں دا ریئل سن آف سوائل کہوں گا کہ اس مٹی سے محبت کرنے والی شخصیت ہے یہ اور انہوں نے کہا کہ مجھے بہت سارے موقع ملے کہ میں اس ملک کو چھوڑ کے چلا جاؤں
کہیں کسی شہر میں کسی ملک میں کسی اور کنٹری میں جا کے بس جاؤں، لیکن مجھے اپنی دھرتی ماں سے پیار ہے، اپنے اس پشاور سے پیار ہے، مجھے اپنے اس صوبے سے پیار ہے. میں اپنے لوگوں کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، میں پشاور کی خدمت کرنا چاہتا ہوں اور کے پی کے کا خوبصورت چہرہ دنیا کو دکھانا چاہتا ہوں. ایک بار تالیاں ہو جانی چاہیے بہت زیادہ. تھینک یو ویری مچ سر. سپیریئر گروپ آف کالجز الحمدللہ پورے پاکستان میں اپنی سروسز دے رہا ہے. جیسے انہوں نے شروع میں کہا کہ ہمارا ویژن ہے فیسیلیٹیٹنگ سپیریئر ہیومن بینگز. اللہ رب العزت نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، اللہ کی بنائی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرنا تھرو کوالٹی ایجوکیشن. کہتے ہیں کہ جاننے والے اور نہ جاننے والے میں فرق صرف علم کا ہے، اور ہمارا مقصد کیا ہے؟ علم کی شمعیں روشن کرنا. ہمارا مقصد ہے لوگوں کے گھروں کے چراغ روشن کرنا. ہمارا مقصد ہے لوگوں کی امنگوں کی ترجمانی کرنا. ہمارا مقصد ہے کہ اس پاکستان کا خوبصورت چہرہ اس دنیا کو دکھانا، پاکستان کو سپیریئر پاکستان بنانا، گرین پاسپورٹ کی عزت کوالٹی ایجوکیشن کے ذریعے پوری دنیا میں کروانا، یہ ہمارا مقصد ہے. انشاءاللہ تعالی سپیریئر گروپ آف کالجز کے پی کے سے وہ نوجوان نکلیں گے جو کل کو ڈاکٹر بنیں گے، انجینئر بنیں گے، جو اس کے پی کے کی خدمت کریں گے، اس پشاور کی خدمت کریں گے اور پاکستان کو سپیریئر پاکستان بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے. میں جمشید بھائی، میں نے پورا پاکستان گھوما، میں مختلف شہروں میں گیا، مختلف جگہوں پہ گیا، لیکن جتنے خوبصورت دل رکھنے والے لوگ اس شہر کے پائے، آج مجھے 20 دن ہو گئے یہاں پہ آئے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں سالوں سے یہاں پہ آباد ہوں. مجھے عرصہ بیت گیا یہاں پر ان نوجوانوں کے ساتھ. اتنا خوبصورت چہرہ، آپ لوگ بڑے خوش قسمت لوگ ہیں. اللہ رب العزت نے پاکستان بڑا پیارا بنایا ہے، لیکن اس پاکستان کے اس جگہ پر آپ لوگ موجود ہیں جہاں پر پہاڑ ہیں، جہاں ندیاں بہتی ہیں، جہاں برف باری ہوتی ہے، جہاں کی دھرتی پوری دنیا میں خوبصورت ترین دھرتی ہے، جہاں جھرنے بہتے ہیں، جہاں پر لوگ آنے کی خواہش رکھتے ہیں، جہاں پہ چاروں موسم ہیں، جہاں خزاں میں پتے بھی گرتے ہیں، اور جہاں پہ میں یہ کہوں گا کہ بہار میں پھول بھی کھلتے ہیں، جہاں پہ گرمی بھی آتی ہے اور جہاں پہ ٹھنڈ بھی ہوتی ہے. اور یہ آپ لوگ اس خوش قسمت خطے سے تعلق رکھتے ہیں. اللہ رب العزت کا آپ سب پہ بہت زیادہ احسان ہے. اور شکریہ ادا کروں گا خیبر ٹی وی کا. آپ لوگوں نے، میں عموماً کہا کرتا ہوں کہ جو میڈیا ہے نا وہ پاکستان کا اصل چہرہ دکھاتا ہے. میں جمشید صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پشاور کا خوبصورت چہرہ آپ پوری دنیا کو دکھا رہے ہیں. تو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا شکر گزار ہوں سپیریئر کے اس پلیٹ فارم پہ آپ تشریف لائے. میں تمام حاضرین محفل کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے سپیریئر کو عزت بخشی، آپ آئے اور اتنے خوبصورت پیغامات جن کے پاس بھی آپ مائک لے کر گئے. جیسے بچیوں نے بڑی خوبصورت بات کی کہ بچیوں کو تعلیم بڑی ضروری ہے، ان کا کنٹریبیوشن ہے. تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ اپنے پروگرام سے خوبصورت جو ہے وہ میسیجز دنیا کو پہنچاتے ہیں. اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو اور اسی طرح اس ملک کی، اس دھرتی ماں کی، اس سرزمین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ محمد یاسر دی آنریبل. یہ چھوٹا سا ایک ڈے ٹو ڈے کا ہے، یہ تھوڑا سا کمپلیمنٹ ہمارا یاد رہے گا. تھینک یو ویری مچ فار ایوری تھنگ سر. دیر اڈے نیشنل پرکاش. میں گزارش کروں گا، ایک شیلڈ ہماری ہے جو آپ کے ساتھ ہماری طرف سے بھی آپ کو یاد دلاتی رہے گی کہ آپ سپیریئر کی اس زمین پہ کھڑے ہوئے تھے. آپ کے آفس کی آپ کی زینت بنے گی. آپ جب بھی اس کی طرف دیکھیں گے سپیریئر کے لوگوں کی طرف، تو آپ کو ہماری یاد آئے گی. تھینک یو ویری مچ محمد یاسر ڈیر ڈیر ناصر بکرا جی. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ، مہربانی. ساجد، ساجد زمنگا ماشاء اللہ ینگسٹر دے اینڈ آپ پی ایچ ڈی کی لگیا دے میڈیا کمیونیکیشن کی ماں گزارش کو میں لگ رہا شیم تھوڑے ساجد ٹک ٹاک سنگا ماحول تصوری پی ایچ ڈی سنگ کول غواڑی پی ایچ ڈی سمرا خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمان ساجد انور دے او ز دل دا کے پی گورنمنٹ کی ایز اے کمیونیکیشن آپ سرکار کو ماں ایز ویل ایز اے پی ایچ ڈی ریسرچ اسکالر یم نن صبا. بیسیکلی دل تے کہ رات لو سرا زور چکم ویکو کرا زما والا دیر زیاد ڈپریشن کے تیرو
کله اسپتال کله یوزه کله بلزه خود دل ته کې زما امید ده چې سونه خلق ناشتي کنه پدې کې زیات تر بدا زړه هفته ډیر زیات پټینشن کې دیر کلی اکنامیک پرابلمز دی امن نشته لري بل سيزون نشته باغی کې خاص کر په داسې ماحول کې دونه ښه امپورټینمنت او انټرټینمنت شو غونډه کې دوه باندې زه تاسو ته ډیر خراج داسې پیښ کوم بل دا دلته کې زیات تر سټوډنټس دي او دا ټایم زما د ذهن مطابق دا ټایم دی میټرک او پی سی چې په دې ټایم کې کیریئر جوړیږي یا کیریئر بربادیږي که میټرک او پی سی کې ښه نمبر یې رالی نو چېرته ښه یونیورسٹی ته ولاړ شي او ښځګونو کې به تاسو ته ایډمیشن میلاو شي او که نه په دې ټایم کې گریډز او مارکس رانل نو وایي چې دې ټایم کې کیریئر ختم دی دین مخکې بیا سره نشته ڈائریکٹر صاحب بیٹھے تھے سپیریئر گروپ آف کالجز کے سر میں نے اراؤنڈ اباؤٹ 10 to 15 یونیورسٹیز میں کلاسز پڑھائے ہیں میرا سب سے اچھا ایکسپیرئنس سپیریئر یونیورسٹی میں نے کورس پڑھایا تھا لاہور میں تو سب سے بہترین ایکسپیرئنس میرا ان کے ساتھ رہا ہے اور میرا ماننا یہ ہے کہ سپیریئر یونیورسٹی ہے جو کریٹیویٹی اور انویشو آئیڈیاز لے کے آگے بڑھ رہی ہے سر نور صاحب تھینک یو ویری مچ کمال دی نو استاد استقبال تشریف روڑی اکبر علی خان تیسرے میوزک لگن جے کی ہاں سب میوزک لگن جے کی ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ اکبر علی خان تھینک یو ایکمی ٹیلرز اینڈ فیبرکس ہر قسم کی مردانہ کپڑوں کی وسیع ورائٹی شاپ نمبر 108 بلاک اے سٹی ٹاور گڈ مین دا بلکتا سو گوری دا پڑھنی بدر بانی پوری خواہ رکھے جی ڈیرہ مہربانی ڈیرہ شکریہ دا والے جی کوسا محل پہ خبر دا پڑھنو دا پارا رابطہ نمبر 03449096 دا ہر قسمہ اصلی چمڑے پلاس جوڑو لشی دا خوخے پڑھے ہم نن تلا سکے ڈیرہ مہربانی تھینک یو ٹھیک شو بے چیک کدا دا غشے دیکھا ڈیرہ مہربانی خا جی دا والے جی داستہ سر پر جی پڑھنے راغلی دی تھینک یو ویری مچ ڈیرا مننا ڈیرا شکریہ خا جی ہاں میڈم ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ ٹھیک شو پڑھیں اصلی چمڑے نا تلا سکول دا پارا استاسو دا خوخی ٹھیک شو جی تھینک یو استاس خود طبیعت سیز دے کنا میڈم خود رضان پٹکڑے دے تھینک یو ویری مچ ڈیرا شکریہ مہربانی جی تھینک یو شکریہ پاتش وے کنا ڈیرا شکریہ دا والے جی کو سب محل پڑھیں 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 تھینک یو ڈیرا منا تھینک یو ڈیرا منا کمل مہربانی محل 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 ڈیرا مہربانی سنس 1988 جینون لیدر ٹریڈیشنل فٹ ویئر ماشاء اللہ ڈولے میم تھینک یو ڈیرا منا زئی جی مخشی سشوا میڈم ڈولے جی کسا محل ہر قسم اصلی چمڑے پلاس جڑو لشی رابطہ نمبر دما شمانو زنانو ٹوڑنا پڑے تھینک یو ڈیرا منا ڈیرا ہاں یس ڈیرا منا ڈیرا شکریہ اچھا میم سب برابر دے گا نا ہوتا برابر شیزا دا والے جی جینون لیدر سمحل ڈیرا مہربانی پڑھے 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 چلے تو سمحل ڈیرا مہربانی تھینک یو ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ آ گیا آ گیا ٹول طرح جی سر ڈیرا مہربانی تھینک یو ویری مچ نہ جا سکی تو ڈے ٹو ڈے ڈے ٹو ڈے ڈے ٹو ڈے ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ ڈے ٹو ڈے تھینک یو ویری مچ ڈیرا مانا سر دا والے جی شمع شمع بولے دل کی بولیاں شمع دا والے سر بوتل رکھے پکڑے دا والے جی رسرے او نینولا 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 سر نینولا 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 شابش نینولا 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 دا رکھے سشو سر اور دا والے جی سپیریئر گروپ آف کالجز تھینک یو ڈیرا مننا ڈیرا شکریہ استاسم ڈیرا مننا ڈیرا شکریہ راجی جی مخشا سوکرا رلی لگا ہاں ماشاء اللہ گڈ مین تالے میں ترکڑی
وشو شابش رني شبشي اجي ها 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 ديرمنا ثانك يو رازي رشي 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 رازي رازي يو منو رازي ديرا مهرباني ديرا شكر شاب ستودنت اوشور سوبيريور كوليج سوبيريور كوليج اودريك پکلارا پکلارا سلو سلو شام مقابلو کی ساتھ اس طرح گورا گئے داوالے شما شما بولے دل کی بولیا يو منو يو منو کم زینا سی ورزو ورزو رواني شما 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 بول رازي اے بلا ڈیر دی روان دی کنه تما تل کری دا را روان دی تما لرا مال دا توله دا واست په کار را دی جی وی وینو دی دا سایکولوجی سبجیکټ دی کینا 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 دا دا مرګری دی کینا شما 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 کینا کینا بچی دا والا کینا راکې هذا كارنا دي ده ولا thank you day to day day to day day to day يو ولا بچي سوشو ده ولا سر thank you نيولا نيولا كينا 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 نيولا شل لكن راي ما كينا كنا راكا نيولا نيولا ده تاكسيم كي جالا ده ولا ده تاكسيم كوشي شل نولا رازي اجي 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 شبا شبا كينا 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 ست شما شما بنسبتي بولي دل كي بول تور لور كو هو كفارام شوي اوني سا چپ ديرا ميرا باني ديرا شكريا thank you تا كينا مالا نا كينا دا اوني سا تالم سالور در کرو بوكس دا شاپا کار دي لكا practical books دا ورگا ما تاګورا دا مس دای لورکا د جنا کوله چا لورکا دا بدی پکار شي خو زې بنا کینا نیولا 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 کینا نیولا فريدا دا مور دا دین دی دا مس لورکا چله بس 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 چله چله ثانك يو رازي دا دا ولا خوش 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 قسمت خان قسمت خان قسمت خان ٹریڈنگ کینے بچے کینے پلیز کینے ز ډیر مشکور ما جمشید خان چې تاسو منګلا دعوت راکو او د ای ٹی وی خیبر شو دا کم بهترین پروگرام چې تاسو کم پیش کوي نو ز ډیر زیات نن خوشاله يم چې زمنګ په صوبا کې داسې ټایلنډ موجود دی چې هغه د جمشید خان په شکل کې نن دا پروګرام په سوپیریر ساینس کالج کې کئی زما سر تقریبا 33 ایئر سروس شو پشاور یونیورسٹی نه ما کیمسٹری کړې او بیا د پشاور یونیورسٹی نه ما ایم ای ڈی مو کړ او 1990 کې ما اسلامیہ کالجیٹ سکول جائن کړ ایز اے سائنس ٹیچر زاغے کے پاتش ہوں او نن اللہ پاک آغا مقام منگ تراکڑے چھے دا سیکنڈ شپ پرنسپل امرا سردا پاگے کے تقریباً سو مور دین 900 اسٹوڈنٹس او داغے نہ علاوہ دا مارننگ ہوم یونٹ ہیڈم تقریباً سو 8 ایئر زماؤ شد دے یونٹ داغا دا سیکنڈ شپ پرنسپل ہے دا یونٹ ہیڈے ہم تقریباً سو دو دو نیم کالا اوشو نو زه ډیر مشکورې مجی خو یو خاص کومه لکه څنګه چې تاسو ته زما یو ماشومې دا وی چې د ماشومانو تعلیم ته ډیره توجه پکار ده زه ګورم خلک په پشاور سیټي کې د یونیورسټۍ په سراونډنګ ایریا کې اوسیږي خو د هغې بچی د تعلیم نه محرومه دي سکوله پورې تعلیم وکړي خو د هغې نه بعد یې وس نه کیږي زما دا ریکویسٹ دے سونا صاحب استطاعت خلق چدی چاغوی دغه خلق سره مرسته وکي
او غوی بچی تعلیم افتش کم از کم چې د معاشره بهترین بهترین انسانان دا غینه جوړ شه او یو خپل پاکستانی چې د پاکستان خدمت وکړي دا زما یو لوی ارمان دی او بلا زما د ټولو ماشومانو بچو ته چې ستاسو زمونږ د دې سپیریر ساینس د دې کالج چې څونه سټوډنټس دي هغې ته هم زما دا ریکویسټ دی او د دې صوبې چې څونه پښتانه دي د هغې ټولو پیرنټس ته مې دا ریکویسټ دی چې کم از کم بچو ته پښتو ښایي پښتو لیکل پ زده کوي زمونږ بچی پښتو وایي خو هغوی له پښتو لیکل نه ورځي نو دا زما ریکویسټ دی چې هر یو کس دې خپلو بچو ته پښتو لیکل وښایي چې کم از کم د دې نشاندهي په دې ټول ملک کې او دې ټوله دنیا کې کیږي تھینک یو ویری مچ جی السلام علیکم ډېر مهربان سر میرا نام محمد یاسین ہے میں اصل میں اسسٹنٹ پروفیسر گورنمنٹ کالج سے ریٹائر ہو چکا ہوں اور تین سال سے جب سے یہ گروپ ادھر آیا ہے تو اسی یہاں سے میں پہلے ایز اے کیمپس انچارج تھا پھر ایچ او ڈی کیمسٹری ڈپارٹمنٹ اب وائس پرنسپل ہمارا ایک ینگسٹر سر آیا ہے ایوب خان صاحب وائس پرنسپل بھی اس کے حوالے کر دی اب میں ایڈمیشن ہیڈ ہوں وزٹ کرتا ہوں مختلف کالجز کو اور اسٹوڈنٹس کو کہ ہمارے کالج آئے کیونکہ ہمارے کالج ہمارا جو گروپ آف کالج ہے یہ اسکالرشپ بیس ہے ہم اس لڑکے کو بھی اسکالرشپ دیتے ہیں جس کے بہت کم نمبر بھی ہو اور ہم نے آرفن کے لیے بھی وہ رکھا ہے کئی بچے آ جاتے ہیں کہ ہم یتیم ہوتے ہیں ان کا اتنا استطاعت نہیں ہوتا اس کو بھی ہم ایک اسپیشل اسکالرشپ دے دیتے ہیں تو ماشاء اللہ وہ آ رہی ہیں کافی ایڈمیشنس اور ابھی جو نئے ڈائریکٹر صاحب آئے ہیں انہوں نے تو بہت موٹیویٹ کیا ہمیں بھی کافی یعنی اختیار دیا ہے کہ ایڈمیشن آئے آپ دیکھیں بچے کو دیکھیں کہ اس کی کیا ہے اگر مالی حالت اس کی بہت کمزور ہے تو آپ کو اجازت ہے کہ آپ جتنا اسکالرشپ اس کو دے سکتے آپ دے دیں یعنی ایون یہ ہے کہ 50% سے لے کر 80% اسکالرشپ ہم دیتے ہیں تو جمشید صاحب کو میں کئی سال سے یعنی اپنے کالج کے زمانے سے جب میں گورنمنٹ کالج میں تھا اسی سے جانتا ہوں جب میں یہ آیا تو بہت خوش ہوا اور میں جانتا ہوں اور اس کو میں یہ کہتا ہوں کہ جو آپ نے کام شروع کیا ہے اس کو آگے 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 لے جائیں بہت شکریہ سر تھینک یو سو ویری مچ تھینک یو